کابل نیوز ګران روزونکو سلام. رولی ته خراب لاس د فرانسې جمهور رئیس د روسیې او امریکا نو وخت چې خپل منځ کې اختلافات پریږدي او د داعش په ځای مشترک کار وکړي، نو آیا دا د روسیې او امریکا د رقابت په نتیجه کې داعش قوت مندلی دی او رامنځته شوی دی؟ د روسیې او امریکا اختلافات د داعش په وجود او پرسکې څومره رول لري، او آیا دې دواړه مشترکاً د داعش په وړاندې مبارزه کوي شي؟ په دې باندې بحث کوو، او په دغه بحث کې موږ سره ملګری دی ښاغلی فدا محمد نظری، سیاسي چارشونکی زمونږ بل میلمه دی ښاغلی وحید مژده، سیاسي چارو شنونکی او زمونږ دریم میلمه دی ښاغلی عبدالرحمن فرقانی د سیاسي چارو شنونکی. ستړي مشئ، په خیر راغلی. جناب مژده صاحب، چیزی که رئیس جمهور فرانسه میگه از امریکا و از روسیه میخواد که اختلافات خود کنار بگذارن و مشترکاً علیه داعش کار کنن. آیا داعش زاده رقابتای روسیه و امریکاست؟ اختلافات بین امریکا و روسیه در وجود داعش و تقویت داعش چی رول داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم و بین استعین با سلام خدمت نگان محترم کابل نیوز، جناب نظری صاحب، جناب فرقانی صاحب و شما جناب محترم. از واقع صاحب عرض کنم که مسئله اختلاف میان روسیه و امریکا سبب بسیار مشکلات در اروپا شده، تنها مسئله داعش نیست. مدت میگذره که امریکایی ها یک سلسله تعذیرات بر روسیه وضع کردن. هدف از این تعذیرات چی بود؟ هدف این بود که روسیه تحت فشار قرار بگیره تا در اوکراین یک سلسله امتیاز بده به امریکایی ها، از مداخله در اوکراین دست برداره، از کریمیا دست برداره و این مسائل. و همچنان امریکایی ها میخواستن که در پولند و جمهوری چک و در اینجا باید امتیاز داشته باشن که در اونجا راکت های خود نصب کنن، مسائل بود. بالاخره تعذیرات وضع شد. تعذیراتی که وضع شد بیشترین صدمه را بر اروپا وارد کرد. بیشترین صدمه رو به اروپا، برای خود اروپایی‌ها. بله، به خاطر که مثلا شما ببینید از هالند مثلا لبنیات به روسیه میامد، این قطع شد و دیگه بازار به صورت در اروپا وجود نداشت که هالند بفروشه چیزا. روسیه تجارت خود با کشورهای مثل ایران توسعه داد. شما وقتی که در مسکو میرفتید می‌دیدین که مثلا از بانجان رومی گرفته تا ترکاری باب تولید ایران در اونجا شما میبینید. بله، که این خود نشان میده که در حقیقت روسیه را اینا از اروپا دور کردن و بازار اروپا را خراب ساختن، که روسیه یکی از بازارهای بزرگش. اگر روسیه صدمه دیده، خود در پالایش اروپا هم صدمه، اروپایی ها زیاد صدمه دیدن. امریکایی ها خب به هر حال تجارتی به صورت نداشتن که اونا صدمه میدیدن. در این حال روسا با پایین آمدن قیمت نفت هم البته ضربه دیدن، چنانچه میدانیم که کشورهای تولید کننده نفت همه این مشکل را تحمل کردن. نکته دیگه این بود که این جنگ هایی را که برا افتاد در کشورهای اسلامی، که امریکایی ها در تلاشی بودن که خاورمیانه خودشان میخواهن او را سازمان بتن، این سبب یک سلسله مشکلات دیگه شد که باز هم اروپایی ها بیشتر از صدمه دیدن. ایجاد گروه های مثل داعش در اینجا، که خب ایرا چی بگویم؟ وقتی که میگیم ایجاد، یعنی گروهی است که به طور طبیعی خودش پیدا نشده، زاده تعاملات و ضرورت های منطقه نیست، کسی است که ایجاد کرده. در امی رابطه البته بعدا میشه که سر این مسئله صحبت کنیم. من میخواستم اول امی موضوع تشریح کنم که یکی این گروه ها با وجود آمدن، دیگه در نتیجه این جنگ هایی که صورت گرفت، در نتیجه این جنگ ها ما میبینیم که مهاجرت های بسیار وسیعی که صورت گرفت، باز هم اروپا صدمه دید. امروز هر روز هزاران نفر با قبول بسیار مشکلات سعی میکنن که خود به سرحدات اروپا برسنن و از او سرحدات عبور کنن تا بالاخره به کشور مرفه‌تر اروپایی خود برسنن، که باز هم جنگی را که امریکا برا انداخت اروپایی ها صدمه دیدن. مسئله دیگه مسئله داعش است که شما اشاره فرمودین. در موضوع داعش همونطور که میدانیم آغاز این حرکت خودش یک سوال برانگیز است، به خاطر که به صورت ناگهانی یک گروهی به وجود میاد که
کاملا منظم است، اردو داره، فوج داره و افرادی داره که اونا با تمام وسایل و تجهیزات ساخت امریکا اونا آشنایی دارن. که گفتم میشه بخش از اینا از اردوی خود عراق بودن که با اینا پیوستن. و این برحال شک و شبهات زیادی هم با وجود آمد در مورد عملکردهای اینا. آیا واقعا اینا با استفاده از اصول اسلامی کارا رو میکنن که خلافت میخوان در دنیا، و یا اینکه واقعا این در پشت پرده مسائل دیگه است؟ اگر ما بگوییم که اسلام به کسی اجازه میده که بیای مردم ولو مسلمان یا غیر مسلمان بگیره اینا رو بدون گناه زنا رو بکشه و در قبرهای دست جمعی دفن کنه، بسوزانه این کارا دفن کنه، کدام در کدام کتاب است؟ و منزل 14 پایان پرسن اینجا است که تو فکر میشه که هدف نه تو نجور مشخصه. مثلا سخنگوی داعش میگه که 50% کمک هایی که داعش میگیره از ایران است. روسیه میگه که 50 کشور که در جمله کشورهای جی 20 هم از کشورهای کلان یا به داعش کمک میکنم. پس بازی یعنی یک گروه بله، یک چیز بسیار عجیبی. امروز در مناطقی که داعش در اونجا سلطه داره، چرا اونجا این داعش از بزدش مبارزی جدی صورت نمیگیره؟ داعش یک برال نفت 8 دلار میفروشه. سرکی میفروشه؟ خب موضوع همیه، سر کمپانی های کجا میفروشه؟ کدام کمپانی است که برال 8 دلار میخره؟ خب امونایی که میخرن خب بسیار بر از اونا خوب است که همونطور یک گروه باشه در اونجا که تل ارزان از اونا بگیرن بخرن. پس داعش یک پروژه اقتصادی هم هست، تو یک پروژه نیست که تنها ما بگویم که خب به هر حال میرسیم سر ازی که چیزی که ما میخواستیم سرش کنیم ایست که آیا داعش مثل که این بحث وجود داره، تحلیل وجود داره، یک گروه است که در رقابت های بین شرق و غرب یا رقابت بین امریکا و روسیه و چین من حیث ابزار از او استفاده میشم؟ در بسیاری جای در ما میبینیم که در جایی هست که در اونجا صلح به نفع ابرقدرت ها است، قدرت های منطقوی است، در جای جنگ و همونطور که پیشتر اشاره کردم اگر داعش نباشه تیل ارزان از اینجا به دست نمیه. پس معلوم دار گفت که در اینجا دست های هست برای ای که دامن بزنن این مسائل. اما در مورد فرانسه و چیزی که رئیس جمهور فرانسه گفته که اختلافات باید از میان برداشته شود، یک مسئله بسیار بنیادی و مهم است. من اینطور احساس میکنم، البته این را قبلا هم در صحبت های در این میز گفته بودیم که دنیا به طرف دو قطبی شدن پیش میره. امروز فرانسه یک بار دیگه مثل که در دوران جنرال دوگل چند دهه پیش ما شاهد بودیم که فرانسوی ها یک سلسله مسائل را مطرح کردن بعد از جنگ جهانی دوم که امریکا را به چالش کشیدن، از جمله ای بود که ما دلار با پشتوانه طلا اگر برای ما دادین ما دلارتان را برتان میتیم، برای ما پس طلا بتین، که این سبب پایین آمدن قیمت دلار در زمان شد و فرانسه به عنوان یک کشوری که همیشه مشکل ایجاد کرده برای امریکا شناخته میشد. حالا فرانسوی ها به این باور رسیدن، خب به عنوان یک کشور اروپایی آسیب پذیر از تروریسم که بعد از جنگ جهانی دوم بزرگترین حمله بر فرانسه صورت گرفته، اونا حق دارن که بگوین که در نتیجه اختلاف در دنیا ما به این مشکل گرفتار شدیم و باید روسیه و امریکا با هم بسازن. این یک دارن؟ بله، چون سیاست ها و رقابت های امریکا و روسیه از اوکراین گرفته تا به داعش در پهلوی کشورهایی که اونجا جنگ وجود داره، افغانستان و سوریه و عراق که میسوزن، اروپا هم متضرر میشه و آخرین نمونهش حمله آخر بود که در فرانسه صورت گرفت. لیکن آیا این ممکن است و یا نه؟ سر ازی پسان که بزنیم فرقانی سب مخی مجده سب در خبرت روسیه میلیده چه دلیه وزولی ده چه در سر کمک کهی دایش سره کومه کوي د تیلو خبره یاد شله. د تیل بل څه خو په دغه منطقه کې وځونه اخلي شوخه هغه وځونه چې دایش سره په یو ترتیب په جګړه کې مخته دي هغه لګیا دي ورنه تیل مخلي اقتصاد تقوی کوي. نو په دغه څه وخت کې دغه غوښتنه چې روسیا او امریکا د پیسلام یعنی د یو مشترک دایش په وړاندې د مشترک مبارزه امکان څو نه ني تاسو
بسم الله الرحمن الرحیم زه په سر کې تاسو ته په میز کې رنو ګډونوال ته او د کابل نیوز محترمو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. زه ته کومه ځای چې فکر کوم چې داعش کله چې پیدا شوی دی یا وجود ترغلی دی د هغو وخت نه تر اوسه پورې که دغه احداث یا پیښې چې په سیمه کې یا د نړۍ په سطحه هغه پیښې شوي دي هغو ته سړی فکر وکړه هغه ته مطالعه او غور لاندې ونیسي. د داعش داسې ابزاري شکل باندې منځته شوی دی چې هېڅکله به زه فکر نه کوم چې هغه د امریکا او د روسیې ګډ دریز به د دوی په مقابل کې رامنځته شي، ځکه غرب د ابزاري شکل د داعش نه داسې استفاده کړې ده چې خپل دښمن روسیه په همدې باندې تهدید کې وګوښي او تهدید کله چې د روسیې ستونې ته ورسېدله وروسته د هغو نه دغه پیښه اوس رامنځته شوې ده. یعنی دغه نوی نو یعنې داعش هغه وسله ده چې امریکا پې داعش هغه وسله ده فکر روسیه وهي او چې روسیه پې وهي دغه پسد به د روسیې سره ملګری به څنګه شي. زه داسې فکر کوم چې داعش په ابتدا کې چې پیدا شو، یعنی ظاهري په مطبوعاتو کې د پیدایش دا خبره کېدله چې دا حتی دا ډاډ ورکړ شوی و خلیجي دولتو مشرانو ته د هغو نه پیسې په دې باندې اخیستل شوي و چې دغه حرکت د ایران په سیمه کې د نفوذ د مهار کولو دپاره موږ رامنځته کړی دی او حتی دا حرکت په مو شکل باندې په مخه هم لاړه. په اول کې داعش چې پیدا شو په عراق کې مغو سیمو خواته دیاله او هغې خواته یې حرکت وکړه چې هغه تقریبا د ایران سرحد ته 50 کیلومتره کې موقعیت درلوده، خو ورسته ورسته د یعنی هغه داسې یو په اصطلاح ابزاري شکل باندې وکارول شو چې ایران ته باعث دیده شو چې په عراق کې ننوځي، د عراق ډېرې سیمې ایران په خپل کنټرول کې واخلي. دغسې وضعیت چې د ایران استخباراتو کې یو ترتیب داعش سره په تفاهم رسیدلی دي او د همکاروي خبره کېږي، دا خبر څنګه ښکاري؟ ورسته دغو پیښو نه چې اروپا هم په هغو کې ډېره متضر شوې، لکه څنګه موږ داسې ورته اشاره وکړه، څه داسې داخلي عوامل د دونه به استفاده وشي چې اروپا په خپل هغه کې په هغو باندې فکر وکړه. مثلا لکه په 11 د سپتمبر پیښه چې وشوله، امریکایانو د هغو نه ډېرې ابزاري استفاده وکړه چې په هغو کې حتی په اساسي قانون کې ځینې تغییرات وغوښتل چې هغه اوس د روس د فرانسې رئیس جمهور هم هغه غوښتنه کړې ده چې مثلا په هغو کې یو د موادو نه ایده ده چې دوی کولی شي بدون د دونه چې د موافقت خپلو مجلسینو واخلي یا د امنیت شورا واخلي یو دولت باندې که دوی ته ګواښ متوجه کېږي په هغو باندې په خپل سر باندې حمله وکړه، هلته امکانات دو برابر کړه چې دوی مداخله ورته وکړه. زه فکر کوم چې په داخلي کچه باندې فرانسه د دونه ابزاري استفاده به داسې وکړه چې په آخر کې به موږ لکه 11 سپتمبر چې وه مسلمانان او نور خلک به د دونه فرانسه به په سوریه کې مداخله کوي، د مداخلې زمینه به ورته برابرېږي. په داخل کې به د مهاجرینو د داعش به ذریعه وي، د داعش بهانه یا پلمه به داعش وي، خو هلته به د اقتضان د پښې د پاره ځای پیدا کوي. په داخلي کچه باندې د مهاجرینو ستونزه ده چې اوس اروپا تهدیدی وي، دروازه یې ورته چې په مخ خلاصې کړې وي د یو انساني هغه په خاطر باندې هغه کېدای شي د دو ستونزې سره بندې کړي، یعنی دوی ته به مبرر په لاس ورشي، دلیل به په لاس ورشي چې موږ ته ګواښ لاندې یو. هغه خلک چې په فرانسه کې مثلا د مسلمانانو په نام باندې یو حرکت شروع شوی و اسلام ته خلق دعوت کېدل یا یې رجوع کوله اسلام ته یو علاقه پیدا شوې وه، هغه علاقه به په خپل ځای متضرره شي یا خلک به نور وسته دونه مسلمانانو ژوند به تهدید لاندې ونیول شي. په دغه مسایل نه به ابزاري استفاده دی وکړه، لیکن دغه احتمال تاسو نه ګورئ چې روسیه او امریکا د خپل اختلافات پرېږدي او داعش په وړاندې، ځکه چې داعش د امریکا ستراتیژیکه وسله ده. زه هم داسې فکر کوم چې دا به یوه ستراتیژیکه وسله وي ابزاري شکل باندې امریکا یا غرب، خو غرب چې اوس دوته متوجه شوی چې دوی ته هغه دی د دې لپاره امریکایانو ته ویلي دي چې خپل مشکل د روسانو سره حل کړي، د دونه وروسته چې موږ ته مشکلات جوړ دي. نظري صاحب، روسیې مخکې هم عملیات کول د داعش په ضد باندې او ویل کېږي چې ډېر مؤثر عملیات چې کول هغه روسیې کړي دي. تاسو به تلویزیونونو کې هم لیدلی وي، راپورونو کې هم لیدلی وي، ستر ستر کاروانونه د غټو موټرو سره د عراق د یو ښار نه به بل ښار ته تلل، د داعش امریکایي الوتکو نه لیدل، نه پرې بمبارد کول، نه پرې بل څه کول. نو دا خو کره کوي چې نه غوښتل چې د منځه لاړ شي، لیکن روسیې ډېر دقیق اهداف شتل. نو که امریکا ورسره همکاري نه کوي،
دلته خو مخکې بحث وشو اروپا خو ضرر ویلی د هغې قصې نه فرانسې باندې حمله د داعش یو یو د دغې رقابت یو ضرر دی چې اروپا ته رسیږي نو دا امکان ګوري چې اروپا او روسیا سره نږدې شي امریکا کیږي که نه که زه ستا په سوال سم پوهېدلی ومه نو بې جواب درکم تاسې وګورئ دا رقم خبرې او قضاوتونه چې داعش د امریکا منځته راوړی وي دا ډېر وینې دقیق او علمي کیسې نه دي په بین المللي روابطو کې خصوصا دغه رقم چې دا اوس تضاد وي یو زمینه وي یو څوک را پیدا سي یو رشد یو مثبت یا منفي پدیدې وي اما بیا جهاني قدرتونه یا محلي قدرتونه د هغه څخه سو استفاده کوي کوي چې استفاده ورنکي دا هیڅ په دغه زمینه کې راغلی و چې هلته د صدام حسین د وخت او د سوریې د اوغ وختو هغه بیخي ستونې ته رسېدلي سنیان و چې د صدام حسین په مرګ او په د شیګانو لخوا د دوی په ازار و په سوریه کې او په اردن کې داسې یو اندازه عقدناکه خلک وه چې هغو ته د اسلام نه زیات عقدې ډېرې پاتې سوې وې او سره یو ځای سول او د داعش په نامه یو شی منځته راوستی کله چې دا پدیده په دغه شکل منځته راوسته چې با تجربه دي ځینې خلک وایي ولې ډېر با تجربه دي ځکه په هغو کې جنرالان مارشالان د دې پخوا رژیمو سته او د هغو ډېر ازمویلي خلک سته نو وروسته امریکا البته کوشش وکړي چې یو یې خوا یې هم مخه ونیسي او د بلې خوا یې د یو خپل عریب پر ضد باندې هم وردغه کې یو د هغو عارفانو چې د افغانستان پروژه وه چې د دې خوا څخه داسې راولي بویزي روسیا په تهدید کې یا یې په حداقل په ظاهره په وبیری وروسته تر دې روسیې هم البته په هغه ځای کې لشکرکشي وکړله هغه هم یو گیم د یوې خوا امریکا غوښتله چې د روسیې پښه جنګ ته را خلاصه کړي ځکه په دا راوروسته شلو پنځه ویشتو کالو کې چې د افغانستان د یو وتل بیا دوی په جنګ کې نه وه تل امریکا او ناټو غیر په جنګ کې وه لیکن د بلې خوا روسیې هم تمایل داسې درلودی چې بیرته د اتحاد شوروي ځای ونیسي او یو نوکې نوکې د امریکا په مقابل کې د یو بل ابر قدرت اکټ وکړي یا حداقل د چیرې اتحاد شوروي وارثان وبولي دا چې کامیاب به کامیاب کیږي خدا حوادث داسې راغله د فرانسې او د نور چې اوس روسیا نوکي موفق تره باندې ښکاري اما که مشخصه دا وایي چې فرانسه د فرانسې د جمهور رئیس دا اوسنۍ توصیه چې کړې ده دا خو اوس ګوره دی نوې ضربه باندې وارده سوې ده د جمهور رئیس خبرې د منطقي خبرو پر ځای د ستراتیژیکو خبرو پر ځای ډېرې عاطفي خبرې دي ځکه مرګ او جنازه او کیسې ورته راغلې دي لیکن دا به ډېر ونه کولای سي چې هغه ژور اختلافات چې د روسیې او امریکا تر مابین شته هغه د داعش په باره کې سره داعش په دغه کې حل کولای سي درست زما سوال هم په همدې بنا باندې چې که د روسیې او امریکا تر منځ اختلافات یا د داعش په وړاندې مشترکه مبارزه نشي کولای نو اروپا خو صدمه ویني ورنه داعش نه داعش امریکا ته رسېدل ډېر ګران دي خو اروپا سره خو خوا په خوا کې ده نو اروپا او د روسیې ترمنځ به د نزدېکت یا د مشترکې مبارزې سبب نشي دا کار په هر سره یوه خبره به دا ته وکړمه چې اروپا د ډېره وخت راهیسې زه د یو داسې سړي په حیث چې ډېر اروپایي ملکونو کې ګرځم او هلته اوسېږم هم په اکثره وختو کې ما د هغه ځای دان کړی دی چې اروپا په ډېرو ځایو کې د امریکا سره مخالف دي اما د امریکا نفوذ پر اروپا او خصوصا پر ناټو د دې پر نظامی اړخ دومره ستر دی دومره غښتلی او قوي دی چې داسې وړې وړې پدیدې لکه د لندن پیښه چې وسوله لکه دا اوس د پاریس پیښه چې وسوله یا څومره در مخم په فرانسه کې چې دا اخبار په کیسه کې رالله داسې کیسې ډېر هغه د امریکا نفوذ نسي متاثره کولای او نه د امریکا هغه رقابت د روسیې سره چې ستراتیژیک رقابت دی او باید سم مشتاز کېدای سو خبرې باندې وکړو ډېر د فرانسې د رئیس جمهور د اوسنۍ خبرې ما ته یو عاطفي او احساسي د اوس لحظې دپاره ډېرې خبرې دي د داسې لحظې دپاره چې پر دوی باندې نوې ضربه وارده سوې ده او په اصطلاح د فاتحې په حالت کې دي درست نو فرانسه او اروپا خو ضرورت لري چې د خپل ځان د امنیت لپاره فکر وکړي موږ تاسو لپاره نه د خپل ځان د امنیت لپاره فکر وکړي د خپل ځان د امنیت لپاره د داعش په وړاندې
څه کول پکار دي هغه عاطفي نه ستراتیژیک او سنجول شوی ګام به د فرانسې او اروپا سی وي. ته انګلستان او فرانسې غټ تاکتیک دا و چې تر څو چې امکان لري دوی باید په داعش او دا د سوریې په مسله کې په بمبارډمان د داعش او د دغه اخوانیت چې په هغه منطقه کې شته پر ضد مستقیمه دغه ونه کړي. کله چې تیر پلا هم داسې کیسه وه چې باید انګلستان هلته بمبار شروع کړي، تقریبا یوه هفته د دوی پارلمان شپه او ورځ غونډه کول او پټې پرجې باندې خبرې کولې چې آیا دوی لاس ور وړي کې ور نه وړي، خصوصا چې د دوی هغه نفر په افریقا کې استراحت ته چې تللي وه په مراکش کې دغه سوله ګوره د مراکش پېښه وه، انګلستان ته پېښ سول په مراکش کې عینې د داعش کیسه وه. اما انګلستان بیخي ډېر کوشش وکړي چې هلته بمبارډمان شروع کړي لکه اوس چې فرانسا یې کوي، اما ډېرې پارلمان ورته وویل چې ته لاس مه په وهه. لیکن خبره داده چې آیا داعش به په دې خبره باندې پوهېږي چې څوک چې په ما لاس نه وهي زه هم لاس نه په وهم، زه هم به دا احترام کوم. داعش فرانسې ته کول څه پکار دي، اروپا او فرانسې ته کول څه پکار دي؟ پهلا یوازې د دوی د نابودېدو دپاره فکر کول، څکه کدی نابود نسی دا داسې پدیده یوازې فکر کول دا داسې پدیده د ګوره ځین داسې خبرې چې زه پېژم چې ته ش در سره وکم ته شکه کزه با در سره وکم ته باتکه، ولی کله کسرې دی ولې و نسره په سره کال کې وی هغه پدې نه پېژې دا هغه ټیګه پلاس کې غورځي هغه چې وای ارزای زې امکان پیدا کما په هغه ځای کې زه خپل دکم د داعش نه پاره وای وسله چی شي دا وسله وای هغه شی دی چې اول پلاس ورله هغه دا هغه څه دریخ کی په هیڅ توګه هغه نسبه مې او دې ته هم نه ګوري چې دا ملک به مثلا داعش سم حساب درلودلای دی باید په دې پېدلی وای چې دا اوس تیار فرانسه اره ورځ بمبارډمان باندې کی، المانیا هم ممکن شروع کی، انګلستان هم مجبور سي شروع کی. اما هغه داس خلک دي چې په تاکتیک ډیر بندواز نه دي، دغه چې ارزه خرابي راسي ارڅ بجې چراسي د خیر دی وای دا دنیا چې ټوله وبونی سي دا د مرغابو تر بجلکی دی هغه نه شخصیتونه تلري نه مذهبي قوم لري مخکې تاسو ویلي چې مارشالان لري جنرالان لري نو دغه کسان نو ولی ما تاسو ویلي چې دا داسي دي ګوره دی په ستراتیژي او تلګو کې کاله چې د عراق او د اکسی په لبنان او د کرا پیښ سولې خصوصا د سنیانو او دغه پرمنځ د امریکا بد برخورد د اسرایل بد برخورد د ایران بد برخورد د غرب بد برخورد تر دې به اسمل چې د هغه ځای سیاست مداران یې لیونی کړل دی په یو بد روحي حالت کې واقع دي او دغه رقم روحي حالت چې سیاست تر استعمار هم شوم دغه سي بد روحي حالت تولیدي او خلکو نه استفاده کوي دا خبره سي یو لنډه د منلو د مينو دا خبره سي